لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رجل يا رسول الله، يا رسول الله، أي الذنب أكبر؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الكبائر الإشراك بالله، وعقوق الوالدين، وشهادة الزور، أو كما قال. فطول غناهون كي أولوه غنادا دا غیرن لوی گناہ دا اللہ پنیز بل نشتا غیتا شرک ہوئی. شرک دا سی گناہ دا چھے باقی گناہ ہونا کا اللہ غوالی در تباو بخی، و شرک فیصلہ کردے چھے دا نبخم. یو خدا خبر شو. دویم دا دی چھے کہ پنور گناہ ہونا باندے سڑے جہنم تلال شی، او کفر او شرک و سرنی، نو پا جہنم کے با اللہ سزا ور کیا سمجھے اللہ ورکی اللہ تخو خدا خوبیا بے رو باسی دوزخ نوے رو باسی و جنت تبے اولی گی. و جو چا کفر و شرک کری داغا دا جہنم نو وطل نشتا، ہمیشہ دا پارا با جہنم کے پروتی. دا دیو جن رب العالمین پا قرآن شریف کے فرمائی: ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہی ویغفر ما دون ذلك لمن يشاء. اللہ وی ویدہ شرک نلان دی چی دا نور کم گناہو ندی، دا چی زو غوالم زی بخم، چی زو غوالم توبے ندیستے بے توبے ملشو، نو بیام چی زو غوالم زی بخم. یو دا اللہ قانون دی، یو دا خدا رحم دی. قانون دا اللہ خدا دی چی چامون نیکڑے غلق آغی سزاور کئی، روجہ ندنی ولی پاغیر آغی سزا ورکی، حج پہ پرزو، زکاة پہ پرزو، نیدی ادا کڑی پاغی سزا ورکی، دا جب لاسونو اندامونو گونے کڑی دا پاغی سزا ورکی، دا قانون دے. لیکن دا قانون نبالا ترکا اللہ پچارا حم کئی سر دا گناہونو، نا اللہ وی کوم پہ گونے کڑی دا وزے بخم. دا قانون نبالا تر لکہ زمون پر وطن کے یو سڑے دا پانسے اڈر پیوشی ملے او کم ملے، قانون خدا لکھی دے او پانسی کی جج دبان دے حکم دا پانسے او پدا دا قانون پیسہ لدا. اگا پیلو کا پہائی کوٹ کے اگا پیل مسترد کچے نا قانون دا دے چے ملے دے کڑے دے پانسی کے گے با، اگا پیلو کا پا سپریم کوٹ کے غٹ عدالت کے اگا جج مگا پیلو ارتا ریجک ختم ایکو چے تا دا قانون خلاف ورزی کڑے دا سڑے دے وجلے دے
قانون دالی چی تب وجه لکھے گی لیکن پر یہ وطن کی او بل قانون ام چلے گی ادا چی دا غیر دا پاس صدر تی او رحم درخواست کی صدر سیب تر دے اختیارات شتا کہ دا قانون نبالا ترم کا غیب مافقی نو مافقولش دا دا پاکستان آئین کی او دفشت او قانون پکشتا قانون خو پانسی دا او صدر او غواری دا غزلو او مافقی نو مافقولش صدر اولی کی چی دا ما او اپس که قانون باندے پیسہ لکوم بس ملے کے او یا بس صدر اولی کی چی دا دے ما ماف کو دا جیل نو باسے دا قرنگ رب العالمین یو خو دا قانون پیسہ لدا چی پا گناہونو اللہ سزا ورکی دا دا قانون فیصلہ لیکن کہ یو صلی بے توبے مرد گناہنگار او اللہ پر رحم کی او بخیے نو ام اللہ فیصلہ کرے چی دا سمزکو لشن او کومے لیکن دا شرک متعلق فیصلہ سدا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہی کہ بے توبے سوک مشرک لار او دا شرک کرے دا بخل بالکل نشتا دا قانون مطابق ام سزا دا چٹول عمر با جہنم کی پروتی او اللہوی زما دا دا پا حق رحم درخواستم نقبلی گی اس قسم سفارشم نقبلی گی دا کافر و مشرک نہ دا پیغمبر سفارش قبلی گی او نہ دا بلچا سفارش قبلی گی دی با میشہ پا جہنم کی پروتی شرک وی ستا شرک ستا بھی دکی گی شرک دیتا وی کہ اللہ سر یو سڑی برابر کی شرک کی اثبات الشریک للہ تبارک و تعالی اثبات الشریک للہ تبارک و تعالی اللہ لم مرگرے و شریک پیدا کول اوہو دیر خطرناک جرم دا بخل نشتا حضرت ابراہیم علیہ السلام پلارو آزر دا قیامت پر رز باندے حدیث کے رازی نبی علیہ السلام با فرمائی کہ ابراہیم علیہ السلام با ولالی او دا آزار باندی با حکم شی پا پلار باندی که دی دوزخت و غرده بی ابراهیم علیہ السلام با دیده که پریشان شی اللہ ما خطا تا سوال کرده چه ولا تخزو ما با دا قیامت پرد نرسوا که ما با زلیلہ که نا او تا ما تا دا سوال قبول کرده که ندی رسوا کم ایو خزین من خزی ابی و زما پلار چه رسوا کی گی دا زما بیزتی ندا زما پلار چه جهنم تا دی دا زما بیزتی ندا رب العالمین بس چلو کی ابراهیم علیہ السلام تا بوی برو گورا چه برو گوری ویلان دیو گورا نو دا پلار بولا اللہ پاک پا یو دیر سخا شکل بے او مغی تناسخ مونگ نمنو شکل بے اغی و پا گندگی کے او پا غلو پا مردارو ککڑ بے و تا اللہ خی پا دمرس خاص وصف بے و تا اللہ خی چی ابراہیم علیہ السلام باتے کرکو کی رسو باتی شی فرشتی بے دخپون انی سے پا جہنم کے بے ورغزار کی اللہ بہت اعلانو کی اے ابراہیم خفکے گا ما ان اللہ حرم الجنت علی المشرکین اللہ پا کافر جنت حرام کرے دے مشرک لجنت نشتا تا تل فیصلہ دا چی اللہ پا مشرکانو باندے جنت مکمل حرام کرے دے چی چا اللہ سر شرک کری سوال نہ پیدا کی گی کہ دے دے جنت تلار شی دے با جنت تنزی بس دے ابراہیم علیہ السلام پزلے کی با اللہ دوبرا نفرت پیدا کی چی دا غیر نفس بدے دا سوال انکی چی خدا دوا دا پلارو بخی دا حضرت نوح علیہ السلام پیغمبر سمرزلوی مرتبے خاون دی نوح علیہ السلام اگر چی دا زوی مشرک تے شرک بے کون مستتا قصہ کون پینزہ بوتانو دا غیر سجدے بے کولے چی کل اپلار نصیت کون نہیں بنا سیلاب راغے دا اللہ پا حکم دریاب اچت شو کشتے کے چی کم وقت ابراہیم علیہ السلام سرد مسلمانانو مرگرو خطا زوی تاوی بچی دل ترازا اللہ شابا کشتے تراخے جا زوی و تسوی وی بابا جودی غر تباو خیجم جودی غر نشتا غی تباو خیجم دیر لوی غر دے دا سیلاب ما تا نشرا رسے دلے پلار و تاوی بچی لا عاصم اليوم من امر اللہ نن اغر وزد چی دا خدای نا بچکی دو والا سوک نشتا مگر اغا با بچکی گی چی دا ما پدا کشتے کی دی پا دوی دا خدای رحم دی نور نشتا بچکی دل میرا با نیو کدی کشتے ترو خجی دا مارا دین تابیشا ننا بابا فآوی الى جبلی یعصمونی من الما
غرط خيجم او دابا ماذا ابونا بچكي قرآن ويزنبهم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين يو چفا پرالو غرط اولو جول نکو شاته ورد. حضرت ابراهيم عليه السلام حضرت نوح عليه السلام زر الله تلا سپورتكو يا الله تا خو ما تاوي چستا اهل ببچكوما تا خو ما تزاو عده کلوا كذا ما اهل ببچكي زما بچي ببچكي او دا ان ابني من اهل زوی مي بچي ندي بس بي بنده خپا کیگی کن زما زوی دا ما اهل ندي زما بچي ندي ادل على زما پا مخ کی پا چپا بانده غرق دا دي سوکل اللہ وی ان ستا انه لیس من اهل کدا دي بچي ندي نسبی بچے دے دے خود دین بچے دے نہ دے انہو عمل غیر صالح بد عمل دے جی زو عمل یا نور تقدیرات پا کہ علماء لکی بد عمل دے چی بد عمل جفتا بچے نہ دے پام کوا نوحا گورے آغا خبر اون کی چی پاگیتا نہ پوئے گے ان نفس آغا تکیو نوے چی ستا پہ علم نشتا زما فیصلہ دادا چی کافر و مشرک نبخم مشرك بخل نشتا ان الله لا يشرك ان الله لا يغفر ان يشرك به فيصلا دادا چه چام الله سر شريك اوني و بخل نشتا ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء يرا چه اغوالمو بل صلي گنا کردو تو بهم ندوخ كه نبخم دادا ما خواخدا ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا چاچه الله لا شريك اوني و دير لره شدا خدا دا هدايتنا جنت ندير لره شو جنت بوئي ممونويني دير غط گمرا شو غط گمراهي پا قسمت اوني و دغا گمراهي دا دمرا غط گمراهي دا چه داغي بخلا رو سر نشتا ده بلکل نشتا طول عمر پا دوزخ کے پرا دي شرك لئے گنانا شروع کم وقت شوی وا حضرت آدم علیہ السلام نوالد حضرت ادریس علیہ السلام پورے شرک نو طول خلق پر سوچے عبادت باندیو دل عبادت پہ کو دا حضرت ادریس علیہ السلام پینزہ بچی پیدا شو ود سوا یعوق یغوث نصر تا پینزہ بچی پیدا شو دیر نیکانو دیر صالحانو وسم خلق لے کانو لرازی صالحانو لرازی دا غا زمانی عالمانو دکھا پیغمبر وارث عالمی ادریس علیہ السلام پیغمبر و پیغمبر تا دا اللہ وحی کیگی دا بچی دا غا خپل پلار پا منصب باندی ناستو او خلقو تبی دین خوراو خلقو تبی دا اللہ عبادات خودل خلقو تبی دا نیکی ترغیب ورکو دیر کل عالمانو خشتا او دیر خشتا کل صالحانو دیندار خلقو مرکو خاما خارا دی دا پینزه والا بچی دا زمانه تیره دو سر ملشو چه ملشو نو چه کمی شاگردان و کمی مریدان پاقا زمانه که نو اغیو پسو دیر جات خپاو او تم چه عالم مرشی نو شاگردان خپای یو نیک سلی یو بزرگ مرشی دا اغیو مریدان خاما خا خپای شاگردان و مریدان انتهایی خپاو یو بلتا بلگیو چه عبادت که اغا مزنشت جی چه دا استاز سیب خواکی بم کاو جن کیا غم از نشتا جب انگو در اخپل پی پیرانو سیبانو پا دے خواکی بام کاو خپو ور پسے شیطان ولد انسان پا شکر داغے ویسول پریشان ہے استاجی من نشو پینزو استازان لالر ملشو پینزو پیرانو صالحان ملشو اس من سوک دی منتا با دین سوک خائی او زمان عبادت کیا غل لذت و مٹاس و خون نشتا چراغی پا مجلس کے با کم منگا خون باو او کم سر با واقعی دا نیکان و خلق و دا مجلس یو خپل سر شتا دا علماء و دا مجلس یو خپل سر شتا اغا خوان نشتا ابلیس ورطویو در اگر چل در تکم ویزد علا قصص اماما و ابلیس شیطان دول دا اغا پینزو نیکان و عالمانو پا شکل بانده دانچه جوڑه کلی بوتانه والا جوڑه کلی اغا زمانه که دا فوتوان او دا تصویرون جوڑه ول جیزو دا سلیمان علیہ السلام پا زمانہ کم جیزو قرآن شریف کی اللہ تعالیٰ فرمائی شی اجعلون لہو ما یشاو من محاریب و تماثیل و جفان کل جواب و قدور راسیہ پیریان اللہ دا حضرت سلیمان علیہ السلام تابع کرو اغیب والا خشتا خشتا بلنگان و محلات جولو
اغیب والا خشته تصویرو نه جوړو لکه اوس خلق پدې چې کور جوړ کې سندره پکې ولګي دا غر تصویر پکې ولګي دا ځنګل تصویر پکې ولګي دا چینو تصویر پکې ولګي مزیدار ابشارونو تصویرونه جوړ کی هغه زمانه کې باغوی د انسانانو تصویرونه هم جوړول د ابراهیم علیه السلام تصویر د بل پیغمبر د بل تصویر دا جایز و زمونږ په امت کې منع شوی دی نو شیطان ولا بوتان جوړ کړل دا هغه پنځو علما او دا هغه پنځو نیکانو صالحانو وی دا ځان سره کور کې کی دی عبادت کې به م خوند دي چې وخت تیرېده ورته وی داسې وکې چې دا راوړی او دا د جومات کې کی دی دروازه کې چې دې خوا کې تیرېږې نو برکت په در باندې نازلېږي چې وخت تیرېده ورته وی د جومات کې ځان ته مخې ته کی دی دا خو ستاسو پیران دي ستاسو استادان دي او د دوی دا بوتان دا تصویرونه چې در سره پراتي په عبادت کې به م خوند دي او شوق بی هغې ویره دا خو ډېره ښه ده جومات ته یې پر ورو را دن نه کړل نو هغې خلقو د دې پنځو بوتانو عبادت نه دی کړی که دی ورته وی چې د دې بوتانو عبادت وکې وایي ښا ته په مونږ د الله نه علاوه د غیر الله د خدای نه علاوه د بل چې عبادت کې هغې چېرته منل نو هغه د هغه شاګردان او د هغه هغه مریدان خو یې په دغه مخ تکړل کور کې پې وساتل د جومات دروازو کې پې وساتل او جومات ته یې پرا دن نه کړل وی بس دا په جومات کې به در سره په عبادت خانه کې پراتي او بس دې کې عبادت کوی او خوند به یې پکې خو چې هغه خلق مړه شو په خپلو مرګونو باندې او د هغوی بچي پیدا شو د هغوی نصیب پیدا شو نو شیطان ورته وسوسې ور واچولې چې ستاسو پلارانو نیکلو خو به د دې عبادت کو تاسو هم عبادت شروع کړئ نو سجدې ورته شروع کړې هغې چې کوم شاګردانو هغوی ورته سجدې نه وې کړې هغوی د برکت دپاره کور کې ساتلي د هغې چې کوم پلارانو او نیکونه او د هغې بزرګانو کوم شاګردانو او مریدانو نو هغوی ورته سجدې نه وې کړې هغوی ته یې غوښتنې نه وې کړې هغوی په جومات کې او په لارو کې او په کورونو کې برکت دپاره ساتلي وو خو چې وروستو بیا کوم خلک پیدا شو نو سی او کل وسې وروستو خلک بس هغوی ورته سجدې شروع کړې چې سجدې شروع کړې بیا ورته خدایان وې دا مې خدای دی دا به ما له بچي راکوي دا مې خدای دی دا به ما د بیمارۍ نه جوړوي دا بل مې خدای دی دا به باران وری دا بل مې خدای دی دا به مصیبت ختمی هغې نه د شرک بنیاد جوړ شو ټول خلق دومره حتی خبره ورسېدله چې څومره انسانانو دا ټول په شرک کې مبتلا شو الله په دې میاندس کې پیغمبران هم ورته راولېږل او خصوصا اخره کې ورته حضرت نوح علیه السلام راولېږه او نه نیم سوه کاله نوح علیه السلام په دې خلکو محنت وکړو هغې به څه وی لا تذرن آلهتکم یو بل ته به چې ګورې خپل خدایان پرې نه دی ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوق ویعوق ونسرا دا پنځه خدایان دي ګورې دا پرې نه دی تکړه شی ورته نه نیم سوه کاله د دغې خلکو د نوح علیه السلام مقابله تېره شوه نه نیم سوه کاله ډېر شی دی ګورې لږه خبره نه ده نو چې حضرت نوح علیه السلام پیدا تلو غریب ستلی که او دوی بیا هم د خپل شرک او د شرکی عبادت نه سم نه شو نو بس بیا د الله په دربار کې ورته خیره وکړه نوح علیه السلام یې سره د خپلو تابعدارو ملګرو مسلمانانو بچ کړه او دغه مشرکان خدای پاک ټول هلاک کړل دا هلته نه شروع وه د شرک اوس وروڼو ولې ګناه ده دلیل یې راته یو ډېر ښایسته مزیدار وویل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کی گی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائی قال رجل یا رسول اللہ ایو ذنب اکبر دا اللہ رسول کم گناہ لے لویا دا اکبر لے لویا لویا گناہ کم یا ودا چی دا غینا لویا گناہ بلنی نبی علیہ السلام تفرمائی ان تدعو للہ ندن وهو خلقکا چی اللہ لشریک اگنے کم اللہ چستا خالق دے الک اوس به یو خبرې له راځو ما سره به ټول په دې خبره کې وپوټې مرګرتیا کوې خالق د دې ټولو کائناتو څوک دی شابس بل څوک د دې کائناتو خالق شته نو چې بل نشته نو خالق سره غیر خالق ولې شریکې دې دلیل شو ان تدعو لله ندا خدای له شریک ګورې کم خدای وهو خلقت استا خالق دې ته پیدا کړې نو بل نشته خالق نو ولې شریک پیدا کړې خا
دا دومره لوی کائنات چې پیدا کړی دي چا پیدا کړی دي نو مال شوق سره جواب راکې دا عقیده خبره ده عقیده خبره ده چا پیدا کړی دي او دا اسمان او په دې اسمان کې دا ستوري او دا سپومه او دا ټول کاني بوټي چا پیدا کړی دا چې بل څه کولی شي دا موجوده نور دا چې مونږ ورته ګورو دا څومره دي مونږ ته خو یو معمولي غوندې طبخي هم راښکاري هلکه نور مونږ ته څومره ښکاري ښکاري عمره طبخي عمره راته ښکاري حالانکه دا څومره دی دا د ځمکې نه دا نور د ځمکې نه دیارلس لاکه چنده غټ دی دې ځمکې سره چې دیارلس لاکه دومره ځمکې ملګري کې لکه چې دا دم ایله به نور ته ورسیږي دیارلس لاکه چنده د دې ځمکې نه دا نور غټ دی لرې څومره دی دا نور دا څومره لرې دی دا تاسو ته پته نشته دا نه کروڑا او یا لاکه میله لرې دی نه کروڑا او یا لاکه میله د ځمکې نه لرې دی او دا ساسو سار وختي کې دا پوټېنې غوندې ښي طرف ته دا ستوري نه دا د سویل دا ستوري چې پخوا مشرانو بوته د سویل ستوري وي دا به څومره دا به څومره غټ وي دا د نور نه 50,000 چنده غټ دی دا د سویل ستوري چې تا ته مخامخ کاری د نور نه 50,000 چنده غټ دی نور ستا د ځمکې نه دیارلس لاکه چنده غټ دی دا ستوري به څومره وي څومره پوټې نه ښکاري دا به څومره لرې د دې له اندازه ولګوه چې دا ستوري به څومره لرې د خدای کائنات به څومره وي الله اکبر د خدای دې نور ته وګوره څومره رڼا کوي کم ځای دی نه کروڑه او یا لاکه میله ستا نه لرې دی دلته څومره ته ورارسیږي دلته څومره رڼا کوي هغه د سویل ستوري څومره لرې دی چې تا اندازه ولګوه چې د نور نه 50,000 چنده غټ دی او ما ته ښکاري یو معمولي غوندې سره راته ښکاري یو پوټې غوندې ده ما ته د سنډا سترګه ښکاري نو دا به لرې څومره وي نو اندازه ولګوه چې اسمان به څومره لرې امام غزالي رحمت الله علیه عجیبه خبره لیکلې ده دیر لوی سلی تیر شوی دی امام غزالی ایو دیر ناشنا خبر لیکلی دا اغوی وی تاسو اندازه لگوی که دا اسمان با سمره لیری سمره ستوری دی پکه دا تا چه کم پوٹی پوٹی ستور اخکاری دا پوٹی چمکیل ستور اخکاری دیکی یو یو ستوری از مکه نگرکتی دیکی دا سی ستوری نشده چه از مکه نگر کوٹی یو یو ستوری از مکه نگرکتی او دا دومره دیکی دا شمیر نزیاد تی دا اربون و کربون و نمزیاد تی اسمان با سمره لیری اللہ څومره به لري بیا د لومبي اسمان نه دویم به څومره لري دویم نه دریم نه څلورم پنځه سوه کاله مزل حضور پاک یاد کړی دی امام غزالي دی کې بله خبره پکې مینځ کې رحلا درته وویل وایي که دا ټول کائنات د ځمکې نه اسمانه پورې د شلشم د دانو نه ډک کې دا ټول د شلشم د دانو نه ډک کې اسمان څومره لرې دی هلکه دا به څومره د شلشم دانې بهي شلشم خو پېژنې کنه او بیا په لومبی اسمان نه دویم اسمانه پورې د شلشم دانو نه ډک شي دریم نه څلورم نه پنځم نه شپږم نه اووم دا ټول د شلشم د دانو نه ډک شي او یو مرغۍ راځي یو مرغۍ او د دې نه یوه دانه وړي او دا دانه ته یو کرب کاله پس وړي څونه موده پس یو کرب سل کروڑه یو ارب دی او سل اربه یو کرب دی اغه مرغۍ راځي او د اغینا یو دانه یو کرب کاله پسوړي وی دا دانی به ټول ختم شي خدا خیرت زندگی به ختم نشي دا خیرت زندگی څه معنا چې کم جنت کې پراته دي اوبم ختم نشي او چې کم مشرکان په دوزخ کې پراته دي دا بم ختم نشي معنا دې غني بس خیر دنیا دا ختم شو او یا په جهنم کې او زر کاله وي یو لاک کاله وي یو کروڑ وي یو ارب وي یو کرب وي یا دا غي دو چن وي نه دا خیره زندگی جنت هغه ته مو یو دوزخ هغه ته مو نه ختمې دوان زه حیران شم دې کافرانو مشرکانو ته چې سپیرو مفتو کې تباشوي د دنیا د لګ دولت ته پاره د لګ مال د پاره
د دنیا د معموله ایشو اشرت نپارا کم درف تلال ظالمان بیا آغا جهنم ختم دو والا بالکل نده سبق اوه نو زمارو دمر الوی کائنات چه اللہ پیدا کری دا سپومه و دا ستوری و دا دا سی بل سوک پیدا کولی شی وایراتا نا نو چه نشی پیدا کولی آغا کس چه آغا نشی پیدا کولی دا خالق تر ولی شریکه یواز دانا یواز دانا پا دریاب که دا کبانو گورا دا غر غرط میان پا کیو گورا جو صحابی فرمائی وی نبی علیہ السلام یو جہاد لو لے گلو پیندل سوا کمو بیش صحابے کرام روایت کے لگ پا ذکر دا عادت کے لگ اختلاف شتا اوگی شو دمرا اوگی شو چی مون بلونو پانے خوالے چی کم مشرو اگا اڈرو کوئی اوخان علالوے دروازی بم دری اوخان علالو پاگی بم گزارا کے دا دری اوخان اخیرہ کیاو کس پا کیوئی چی دا اوخان من طول علال کو وطن تا و پسر اسو پریشان شو وی دریاب راتی او قبر او غرزو چه کبی سنگرو غردو من پتورو او راتینگم کو اکب سونو ادمر کبو چه من پینزل سرازی پا یوروا که تل سمرازی پینزل سرازی من طولو داغی نخوراکو کو دمر کب او بیا آغا کب نا چه من خوراکو کو نو آغا بیا تسق وقت من نبی علیہ السلام نمدینی منو وری تمرولا او سمر کبو وی دمر غطو چه داغی دو لشی منگو درولی لخکر چه کم مشورو دو لشی او درولی نو چه پا لخکر که کم اوگد اوخو او اوگد سالیو اغی پا اوخ کینو او لانده تیتیر که سالیو سرو نجنگی دو دا سی کب سو پیدا کونی شی والله که دا دیگو تی دا بند امراقا پوٹی پیپل سره اپوپل وطوی کسا وطوی کوپل وطوی که دا سم سو پیدا کی تا پلاشتک بجوڑ که خواه غشی بنی کم چه اللہ جوڑ کرده ده نا چا پیدا کرده دی اللہ نو تا مخلوق خالق سر شرکه بے وقفا اقل دی نشتا بوتانو سجده که نن ستا صرف و صرف پا اندستان غنده دی اندوانو پا کلی که مفتی مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ لی کلی دی دا دری دیر شو کروڑو بوتانو عبادت کی گی دا اخبر زمانه یاد دی 33 کروڑ دری دیر شو کروڑو بوتانو عبادت کی گی هر چا زان لیو بوت پیدا کرده چا پا کور کی خونده دی چا پا مندر کی خونده دی چا پا سلکو دروله دی چا پا دروازه دروله دی چا پا هر کوٹه کی زان لیو یو دروله دی چا دا تانبه جوڑ کرده دی چا دا پیتلو جوڑ کرده چا دا لرگی جوڑ کرده دی چا دا اسپنه جوڑ کرده چا دا کاری جوڑ کرده دی او چه سوک مالدار دی غیده سرو دسپینو جوڑ کرده دی او بیا د بوتانو شکلونه سنگلی دا قمقلو دا بوتانو شکلونه دا چه چا دا پیشو پا شکل جوڑ کرده دی چا دا سپی پا شکل جوڑ کرده دی چا دا زمری پا شکل جوڑ کرده دی چا دا خز پا شکل جوڑ کرده دی چا دا گوتم بت پا شکل جوڑ کرده دی او اغی ترام رام کئی دا اغی نغختنه کئی دا اللہ فضل دی منگو تاسو اغا ذات تا بدا تندی لگی چه کم دا دی تندی خالق و مالک دی طولو وی الحمدللہ اغا ذات نا بغواری چه کم دا دی خالق و مالک دی او اغا ذات تا با پا دی زمک پریوزم چه کم دا تنده پیدا کرده مخلوق تا با نپریوزم انشاءاللہ دا با مقیده دمر الوی قادر مطلق لا یو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی او قرآن شریف کیم اللہ تعالی مثال ورکی نا دا قرآن مثالم دیو دا حضور پاکم اے ویستا یو مرائی دی مرائی او کدا مرائی تو تا دا یو کار وستا مرائی دی دی اغشت تا دی پیسی پی تا ورکڑی دی او دی لگ جا دی دا بلچا خدمت کئی نو تبا دا مرائی با ستا خوخی تبا چی چی بی خوالاو باسا یا خواه چی پیسی دل ما در کردی دی اغشت می دوڑای زدر کم جامع زدر کم کور که ما سر او سیگی بجلی دا باین زمان خرچ کیگی او ظالم ما پریده و دا بلچا تلگی خدمتو نکی داخ مرایی بسو خوخ کی چلی بم خوخ نکی نو اللہ پیدا کلی جامال لا در کئی دوڑای اللہ در کئی جن خدای در کستر گی خدای در کلی دماغ خدای در کلی پوز خدای در کلی بچی خدای در کلی نو بل تصرف کتا کئی نو خدای بخپا کی گی وکا اللہ بنخپا کی گی نو در ایلوی قدرت و طاقت خواهن او تاسو تخو در حضرت سلیمان علیہ السلام واقع یادد اللہ توی سمر در لوی طاقت خواهن بادشاہ دے و پیغمبر دے اللہ توی اللہ ما تا حکمو کستا دی مخلوق لرو رای ورکو اگر زمانہ کی مخلوق دمرنو لکہ دا اوستی سمر دے ما دا علامہ بغالی رحمت اللہ علیہ نوحی دلیم نو ایرہ ما تاوی دمرن بولا کہ زمان دے یوکیلی خلق چی یا دے یو زلی و تاثیر خلق چی دے لک خلقو
هغه د نوح علیه السلام زمانه کې هم دغه چې کوم ځای کې عراق کې خلک غرق شو وي دغه قو زیاتي نو بغني صاحب له خو خدای وجیبه علم ورکړ لږ خلک نو هغه سلیمان علیه السلام خو لږ خلک و لکه دې زمانه کې څوک چا له دغه ورکړي دا د جنګ باندې ډوډۍ ورکړي یو کلي له ورکړي دوه له ورکړي درې له ورکړي چې مالداري ورکړي نو سلیمان علیه السلام چې زه خدا ورکول ځکه شم چې زما خو پیریان دي او دیوان دي او ټول زما په قابو کې دي اوس به وتا ډر وکړم او عرصه به برابر کړي الله وی نشي ورکول الله یو میاشت خو به ورکړم میاشت چېرته ورکولی شي کال نه میاشت نشي ورکولی یو ورځ به ورکړم ورځ هم نشي ورکولی الله یو وخت خو یادت راکړه په قدر مې کړه د الله په حکم مې د ځای انتخاب وکړو او ټولو پیریانو ته انسانانو ته وي شبې کر کروندې کوي او پښتانه وي پیریانو ته غزنې سره یو سات سره پیریان او دیوان لګیا دي قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي ومن الجن من يعمل بين يديه باذن ربه پیریان به سره کار کاو خدمت به سره کاو بعد یې تابع لګیا دي ګیاګانې وکړلې شوې میوې وکړلې شوې د ځنګلونو نه میوې راغونډې شوې ګیاګانې راغونډې شوې فصلونه راغونډ شوې دنیا سیزونه وکړلې شوې او د دریاب غاره ورته الله وخولوي دغه ځای په دې خره چې دریاب دا کبان به مخوري او خلک به مخوري او د پاسه پې وریځ ګرځي چې دا خوراک باندې نور نه لګي په دې سیدو نسخه نه شي او یخه یخه هوا پې لګي قرآن شریف کې الله وي وزه سلیمان الریح غدوها شهر ورواحها شهر هوا تابع ده چې داسې د ډیریو لګېدل دکه د غرونو په شان دی د میوو و د ګیاګانو د غلو هر قسمه او سلیمان دا ټول خدای اعلان وکم چې راشه دا څونه مرغۍ وي چې دا به وخوري څومره کبان وي خو که یو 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 شل منه مې چې دریاب ته ور وغورځو ټول کبان به اخلاص نه کړي او ټول انسانان پې لګې کنه چې په لکلونو کې اخلاص نه کړي لیکن وروڼو د الله د پوهې په شان پوهه د بل چا شته نشته پوهه د خدای ده که خو بظاهر ته ګوري که نه الله خو هم دې ته ګوري چې دا الله ارسه تیار شو وی الله ملمسیا شروع کوم جان شروع کوم الله وی د دریاب دا میان بخی دا مخکې کا مطلب خو دا چې راته به الله حکم وکړي دې پیریانو ته وایا چې استوره ورځي لغوندې ته کتابې یو وی دا سیو کا څنګه کوم الله وی د دریاب دې کبانو ته حکم وکړي چې ټول لاشه د مامل باندې اعلان وتوکا ساواد بده ټول تو رسول لکه ابراهيم عليه السلام چې د حج आवाज وکړ او الله ګډ ګډ تو رسول ساواد بده رسول ټول بدل تراشي هغه ویلې راخلا چې आवाज وکړ اې کبانو تاسو نن د سليمان د الله پیغمبرم او زما تاسو ټول ملمانه یې راځي او چې دا आवाज وکړ یو کپ ششتو راغی او چې څنګه په شتو راغی او خسرې بار وروستو او جامع کولاو کلا او دا جامع یو طرف دی ډیر یو ځکه کې خوده بل طرف دی بل ځکه کې خوده هر څه را میاس کې را ګیر کړ او چې قپې ورک ټولې تیر کړل یو نو له سره الواق سره ارسوال ارس خطر سلیمان علیه السلام حیران شو کب تو یې د خدای سپیره هرڅه خو تا خلاص کړل د نورو خلکو سره به څه کو د دنیا انسانان میرا غوښتي دي لکه ډوډۍ له خلک پینډه تیاره ده هغه مونږ پښتانه ته وایي پینډه ته تیار پینډ سره څه کوم د خلکو سره به څه کوم هر څه خو تا خوړل کب ورته وایي میلمه ته څوک دا خبرې کوي زه چپې دی نو میلمه داسې شرمول کوي میلمه د کوربه سره دا لوبې کوي هر څه دې وایي کب ورته څه وایي ای سلیمان ابن داود نار دې پرېښودو ما شاء الله کله مړی کې به پلاره پسد نور سیزونه دي وواله نار دې پرېښودم وی دا چې تا نن څومره راکړه دا مال روزانه خدای دوه نوړه راکوي نو یې تا ته وسپارلم تا ته واغېستم نو نیم مې وخوړ او نیم اوږې پاتې شوم اوس وایه د الله د قدرت په شان قدرت به بل چا شته نشته دا د خدای طاقت وښه وګورئ دې د مرغانو ته وګورئ د زمریانو ته وګورئ زمری د خدای څونه مضبوط طاقت ورکړی غټ غټ غویان را پردي غټ غټ غویان یو لټې سره یو غوی بل طرف ته وګورئ اتی ته وګوره خدای ولې څونه مضبوط وجود ورکړی دی اوښ ته وګوره خدای ولې کم شکل ورکړی دی څوک پاوا الودي پاوا روان دي مرغان دي څوک په ځمکه کې دننه
پس مسو کې او پسولو کې پراته دي د چا هغه ژوند دی او څوک په دریاب کې دننه پراته دي او څوک په هوا کې دي چا څوک په دوه خپو ګرځي قرآن شریف کې الله فرمایي څوک په څلورو ګرځي څوک په شپږو ګرځي څوک په اتو ګرځي نو اوس د زنګ د خپو تاو ګوره څومره ډېرې خپې دي د چا دوه وزرې چا څلور وزرې دي په هغې د پاسه په منډه دي چا له خدای یو خوراک مقرر کړی چا له خدای بل خوراک مقرر کړی دی څوک متیازې کوي او څوک نه کوي د شاتو مچی ده نه متیازې کوي نه غول کوي هلکه تاسو به وایئ چې هلکه دا شات یې غول نه دي سر پښتانه وایي که نه وي دا غول د شاتو مچی دا غول یې شات چې دا غول نه دي داسې زمونږ د خلکو خبرې دي دا الټی کوي دا چې کوم خوراک وکړي دا الټی کوي دا شات د دې الټی ده شاتو مچی ورکوټی او د اسمات کوي نه لوی کوي بعضې حیوانات دي د اوبو شی به خوري متیازې نشته بعض حیوانات دی خوراک بکی لو دسماتی نشتا چاله بدواری صبح با گه چی دا غیر نمو بچی پیدا کیگی او صبح بدا سی بچی روڑی رشتیو وایه دمر الوی قدرت طاقت دا بلچاشتا نشتا دا صرف داری اغا ذات سرا و هو خلقا کا تی پیدا کلی او بیا چی انسان پیدا که او سنخ کل شکلی منگلرا کلی لقد خلقنا الانسان في احسن التقويم خشت شکل مونږ راکړي په ټولو شکلونو کې د انسان نه خپل شکل د بل چا نشته د دې خپل شکل د انسان مزیدار سترګې د لدر کړې پوزې د لدر کړې او بچې سکې سترګو باندې به ورته ګوري په دا سترګې د پسټ کې بیا به دې ورسره څه کوي او که دا خوله دې شاته بیا به دې ورسره څه کوي او که دا غوږونه دې په دا خېټه کې ودې سره به دې څه کوي چا سره د خبرې کولې زر به دې ورته لمن اوچاته وله چې خبرې واوره او که دا غوږونه په دا سر کې و نو چا سره د خبرې کولې زر به یې ټوپۍ پټکې ورته کوزو د خدای نظام ته او سپېمې پورته دي ځکه معمولي غوندې چېرته قڼه مڼه ته بېږي رومال به راوالي ځان له به به پاکې کړي که نه که دا شاته وي څه به دې ورسره کوي دا خپې دې لاندې دي خو مزیدار پې ګرځې که دا دې سر کې وي سر لوربولې به ګرځېدې څومره ښکلې شکل الله انسان له ورکړ لالې دي په خوله راځي لوی اودس ماتې دی لاندې روان دی لالې هر وخت راځي که لوی اودس ماتې هر وخت راته بیا به دې ورسره څه کول لاړو په شان دی د سترګو د اوبو په شان دی که لوی اودس ماتې هر وخت راته بیا به دې ورسره څه کول د لوی اودس ماتې دی که دې پورته بیا به دې ورسره څه کول او دا په خېټه کې چې دا څښا بوی والا هوا ده که دا دا بنده نه وي او دا هر وخت چالو وي قسم دی که کور کې م چا چا سره ژوند تېر کړی وي او څومره ښکلې پوټېنې ژبه دله خدای درکړې ده او څومره تېز اواز ته خېږي څټک او سانسدان ترې راوالې هم دومره تېز اواز نه کوي لکه ژبه چې کوي سړی حیران شي ژبه غاښونو سره لویه ډغرم نه وي معمولي معمولي لګي څومره ښکلې خبرې ترې وځي او چې خبرې کې الف او ب او جیم دا زه چې خبرې کوم څومره په تېزۍ ژبه روانه ده کله غاښ لدي کله تالو لدي کله شونډو لدي او هوا او پسې شاته نه را روانه ده رښتیا ووایه قرآن کې الله وایي وفي انفسکم افلا تبصرون وفي انفسکم افلا تبصرون انسانه ځان ته وګوره لږ غوندې که نه نظر دې ولې نه لګي ما که معلومې نو ځان ته وګوره زما قدرت که معلومه نو دی ځان ته وګوره دی سترګو ته دی وګوره دی غوږونو ته دی وګوره والله چې یو سترګه دی خرابه شي په لکاو روپۍ پې لګي خو هغسې دله نه پیدا کېږي د بشریان دپاره ما په خپله محنت وکړو ما پې زړه لږ زیات خفه کېږي د دپاره ما اسلام آباد یو ډاکټر ته ټېلیفون وکړو ما ورته ده ته وی مېزر چنده غونډوم په دې یارانو دوستانو در له ګرځم چنده دله غونډوم خو که چېرته خدای پاک داسې څه انتظام پیدا کړ چې تا له چېرته سترګه ولګي او یې نظر دې پرې ولګي پنډې اسلام آباد کې چا راته پېښور کې په یو هسپتال خولي وو وي هلته کې د بار ملک نه سترګې راځي چې د چا سترګې ړندې وي نو ور لېږدي دی مو له غریب ولېږم هغه کمپلکس هسپتال ته نه لاړ شه که کېږي او سترګه درته لګي او ستا یوه سترګه م جوړېږي مې زره له چر غواړم چنده دله کوم خو چې ستا نظر ولګي هلته چې لاړ نو هغې ورته وایي چې شاته نظر نشته شاته نظر نشته زما پوره محنت کړې شاته نظر نشته نو الله چې ما له تا له کوم نظر ده نه مې یو دلته پوسه مخامخ ناست دی اوس هم بې زما له خفه شي مې به شو جانه ستا په زړه سرمان دی سرمان هم نشته شکر د حضور پاک نعتونه ویم د نبی علیه السلام صفتونه کوم
خدای پاک را لا انتظام برابر کرده. یو ارمان میں پڑکی ده میں غصه ده وی اغدار ده چه دا تور رنگ بسنگه و سپین بسنگه واقعی تالوی ارمان ده جی گواره نو دا کشتخ کل نظر چه پداستر گو لیکن ثوابیم گواره ریر دیر دیر مایوس کی گی نا نبی علیہ السلام فرمای جو چانا ماستر گی واقشتی او دا پی صبرو کو او دیستر گو پی وست کی بولد جنت ورکو حضور پاک نبی اللہ نا نقل کی ثواب زیادت خود دا گواره نظر صبر لوی نعمت خبری چه دا چا گواره کونی نو دلتا با لاس در کی دی او گواره ما حمک چه خبری اور جبا دا چا لکنتی گردی چه دا سی بسیگنی که دا ما جبا بکارو کی لاسونه که دا چا شل شی او خو سونه گران کار دی خبی که دا شل شوی سونه گران کار دی زمارونو کن کن دا خدای نعمت و فی انفسکم افلا تبصرون انسان پا دی وجود کیا و نظام دی اغ نظام تا زمان دا داکتران غالباً دخو پا دا غصیدونو نپویگم و دا خپل ناقص پوی پا بنیاد بیم چه ممکن دا چه دا غا نظام تدوی دا دا غا نظام وی سو تا وی دا دی پتو دا پتو نظام دا سشه دی دا انسان دا وجود که پتی دی او دا نره نره پتی دی دا سترگی دا سسر نوال تر دا خپو پوری اغا نظام دا یو نظام دی دا دی نظام سکار دی دا چه تابا این سوک نکارو لگی که نه نظر دا تا پتاو لگی چه پا مچا نکارو لگولا نروس سشتم نیرو سرجن نه نیرو داکتران دیره دی غالبا یا چه خپدی پا کانی که خودا نو پتا را تا لگی چه دا کانی دی ستن بانده لی سوکوال اغا تا پتا لگی چه دا ستن دا که پستر گولوند میو تا پتا لگی بچه جان دا سیده که نه که خپد تابا این سوک نکارو لگی تا پویگی چه دا نکارا دا او یادی مثلا سو پستن مانده غس کی پتر تلگی چی دا ستن دا کسوک پلاس او لگی پتر لگی چی دا تلی ری التاو لگی دا دا پشاک مکتر باندی یا صداغو کی وقت باندی کی نظر دا تا پتر لگی دا پس پتر لگی لون تا سپتر لگی بینا تا سپتر لگی پا ادو کی دار دی پا غاخ زر دا تا پتر لگی چی دا کم غاخ خوگی گی ما تا غاخ کاری نو پتر تاو لگی دا اغا نظام دی جی اغا دا پتر نظام دی یا مثلا یو سلی دی داغه پا گرده در شو پورنو تا پتا لگی پا گرده در دی متیا دی ورالی زر و تا پتا لگی که مسانه دا کده شاب در خالی کوا یا یو سلی دی اگه تا مثلا سترگا کسا در راغی زر و تا پتا لگی پا سترگا در شو دا نظام چه دی دا دا اعصاب دی لدی نری نری رگون خواری شوی دی پا دی سرمن که خواره دی دی ادو که سر تک دی پا دی گردو که ار دی ترسی دلی دی او چستا پا وجود تی پا کم دی تکلیف راشنو دی واقع تا فورا نتلا رسی دوم را تیز نظام دی چستا دی دنیا دی کمپیوٹر نم دی نظام تیز دی یو دا داکتر سیب نمیوری دی که یو کتاب که مکتری و سرانه یر دی اگه وی یو داکتر سیب نمی غالبا نوری دی وی دا دومره نری تار دی کنه او دا انسان پا وجود که خورشوه دی وی که دا تار دی انسان دا دی وجود نرو است دا تار او دا دی طول زمکه نه دی دولس کروڑا کارتا تاو کنون بختم نشی دا دا خدای نظام و فی انفسکم فلا تفسرون نو دومره دل وی قدرت مالک سره بتز مخلوق سری کم نا انت جعل الله ندن نویلوی گناه داده چه خدای لشریک پیدا که و هوا خلقه که حالان که اللہ ستا خالق ته نو چه ستا خالق ته او دانور مخلوقات ته نو مخلوق خالق سر شنگ شریکه اللہ قرآن شریف که فرمائی افا من یخلق و کم اللہ یخلق اگی لکی مگن خدای پار من سون اقام قلیو من انسان من حیث الانسان یادو من شکر دی مسلمانان یو تولو ای الحمدلی انسان سمر اقام قل دی اللہ گی لکی سوی افمن یخلق کما لا یخلق اغا ذات چه ده طول و کائنات و خالق ده بوتانو پشانته ده چه تاسو اغا ولی شریکان جوڑه ده وی ده زمک چا پیدا کرده ده ما نوچه چا نده پیدا کرده ولی شریکه وی وی ده اسمان چا پیدا کرده ده ما نوچه چا نده پیدا کرده اغا ولی شریکه وی وی تا چا پیدا کردی وی ما پیدا کردی اللہ وی او دا تیارا و دا ظلمات او دا رناغان چا پیدا کردی دی اللہ نو دا بل با سر شریک ہے دا ریل بے جرم و گناہ پا مکہ مکرمہ کی شرک سنگ را گئی مکہ مکرمہ کی اسماعیل علیہ السلام چه کلا وفات شو اگی خوب بیت اللہ نا تاوی دل و چه کلم خوب بیت اللہ نا کم خلق لگو ناغیوی چه خوبیت اللہ میاو کانی دراشه مومم نالیو کانی پیدا کو کرد
نو کانی زن لا وارو وارو قتل وارو کانو تا بسجده کول او پا مکه مکرمه که یو کافر تیر شویره یو روی کافر عمر ابن لحی اغا بندسه بیماری و لگه ده جی بیماری پیو لگه دلا نو چاواتو چه شام کیو چینا ده پا غیر بولن بجول بشه نو ده مکه مکرمه نه شام تلا نوال ده پا غیر چینا ولن بل یا جول شو یا جول نا خو پا شام که خلقو ده یو بوت عبادت که وقتی ته حبل وی ده وی چه داس شیره چه ده تاسو عبادت که وی وی ده خودمون خدای ده کنه حبل وی مال یو نرا که وی ده وی چه راش یو ناشنا تحبه ده که خلق چه یو وطن وطن تلاش دیدن تر یو ناشنا تحبه ولی اغیو جول بکو ده لکنه یو بوتی وره جول که حبل نمکی مکرمه تیره ولی خلقو ته وی چه ده خو ده عبادت پکار ده ناغی سیبه پا بیت الله که دن نکی خود نورستونیورم زیاده دل نولات و منات و عزا دا خدایانه که خود دل دا غیبادتون شروش نو چه دا خلق گمراهه تا او رسی دل نو اللہ دا دوار و جهان و مبارک سردار ورطا رو لیگه صرف و صرف دا شرک دا رد دا پارا حضور پاک پا مکم و کرنمکی دا سمر سخت برداشت کردی نورس تا سیاسی اختلافات نو گوری تس دا غما قصه کردی دا ابو جهل و سرداران نال دا غلا دا پیغمبر رسام ترلا ابو طالب لا او مذاکرات و سر و کل پیدار وارد را غوارا و دا خلی پساد جوشو من سر او فتنه جوله شو قور پا قور دشمنه دی جوله کو اگوی دا خلی خوشو مذاکرات بو که جوله بوشی که راوی غختل وی اغی و طوی وی کدی خد اغوار منوله ورکو سوچ اغواری خاندان دی خشته دی اخیار دی قابل دی من پی فخر کو چی بلی ورکو مال غوالی ورکو او که مشری غوالی غم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اب فیشو بس تی ویرو آره وی قوم سر نور جگل مالا دا قوم مقابل گران دا جوڑا و سر اوکا کنا اتی روان چو سترگو کیوخ کی روانشو او توی کاکا وی خیر دی تا نخطا کن کتا دا قوم نو مجبور نو پروانشتا وی زمان دی دا اللہ قضات قسمی دا خطو لراغلیم دنیا تا دا مال لراغلیم جگل می پا دولت تا و سرا پا حکومت تا پا سلطنت و پریاست نا قسم دی کری یو لاس کرا تا نور کی دی نور او دی بلا کرا تا سپومه کی دی او چی دا کم دا اللہ دا توحید و دی دا بپری ندب را غلی چی سر پاریم دا شرک دی گناه دا تا دی چی دا بوتان عبادت کی دا گناه کی دا شرک کی کپر دی دی نیالو ورد دا حضور پاک مقصد دارات لو سو دقا دا شرک رات مدینه منوره تلال ام دادی مشرکان و سر جهادونا کسا دا پیغمبر تا نقش قدم تل غواری نو حضور پاک دا شرک دا رد دا پار را غلی دی مقابله دا شرک کلی دا مقابله دا کفر کلی دا اگر دا مانا که جسم را نزدی نزدی خلق ورسلو تل مشرکانو کپا مدینه منوره که یهودیان و مشرکانو قالتی الیهود عزیر ابن الله عزیر علیه السلام تا بیدا خدا از بیوی فایسایانو اغیبم شرک و قاتل نسوارا مسیح ابن الله عیسا علیه السلام دا خدای زوید او که مجوسیانو اغیبا اور تا سجده کولی دا دید رد دا پارا خدای پاک دا دوارو جهان و مبارک سردار رو لیگو او الا اللہ پاک دا دنیا نو لیگو چه پاک پل مقصد که کامیاب کو دا کفر و دا شرک خاتمی را وستان او مکام مکرمه چه فتح شوا دا بیت اللہ نگیر چا پیرا دری سوا شپیت بوتان پراتو تو برا بوتان او پا بیت اللہ که دن بوتانو د ابراهیم علیه السلام بوتی جوړ کړو او د اسماعیل علیه السلام او پلاس کې د جواری غشي ولې ور کړو چې دا جواری د دوی شی دی نبی علیه السلام وی چې دا تر او باسه نو الو بیت الله ته ننوځم نو هغه بوتان یې تر وستل او په ډکه به یو بوت وو او ټوټه ټوټه به پریوتې ده او دا به وی قل جاء الحق وزهق الباطل قل جاء الحق وزهق الباطل حق راغي چې توحید ولا دین دی لا الله ذا يوما الولدين وذهق الباطل كفر الشرك لا الختم شو إن الباطل كان ذهوقا أو ذا شرك وكفر خد الختمي لما رو بطولك خطرناك وغطى قناس شيء شو شرك ودري قسمه دي قوري يو قسمه دا دي كي بذات كي ذا خد الشريك وغاني يو قسمه دا دي دو خدايا قرآن كي اللاوي لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا علاقه پا کول که دو مشران که دیشی نا
په دې ځمکه آسمانونو کې دوه خدایان وي هر څه به تباو یو خدای به وي دا نور تا ټول عمر درې مشرق نه راوخېجو بس ته کنه اوسې ما ته پرېږده کنه دې دې بل طرف نه راخېجو بل به وي تا خو هغه یو له زامن ورکې بس ته کنه زه ولس لور ورکوم نه نه بل به یو له زوی ورکوم لوی تصادم به راغلی نو یو دا دی چې دوه خدایان یو دا شو دویم څه دی د الله په شان خشته صفات بنده له ثابتول دیتا شرک فی الصفات وی اللہ لچکم علم دی دا سی علم دا بلچا اشتا جواب راکی مشتا اللہ هر وقت پا هر دے کی موجود دے اللہ پا خپل اختیار هر وقت پا هر دے کی موجود دے اللہ پا ار وقت کی دا ارسنا پا هر دے کی خبردار دے اللہ هر وقت کی ارس اوری اللہ هر وقت کی ارس بینی اللہ هر وقت کے پہ ہر صبح اندے خبردار دے دا صفتونو کی قدیعوں سے پتم دا اللہ نماسی با بل چالا ورکتا ہوتے بھی لکھے گی شرک شرک فی صفت او بل شرک فی الافعال دے پہ کارونو کے اسا مانا اغا کارونا اغا سیدونا کہ زمان دا اسبابو نبالا تر دی حلقہ اے سو لازم اندر ہے چی سبب استعمال کیو خامخا دے گو لکه زه مثال درکم جوړېدل جوړېدل د مرض جوړېدل دا زمونږ د ظاهري اسبابونه بالاتر دي بعضې وخت سړی علاج وکړي جوړ شي او کله علاج وکړي جوړو نم شي معلومېږي دا چې دا جوړېدل دا د دې ډاکټر کار نه دی او نه دارو کار دی دا د چا کار دی الله کار دی خو که یو سړی وي چې ډاکټر جوړ کړه شرک یې وکړه ډاکټر جوړول نه شي کول دا به وې چې دا ډاکټر په وجه الله جوړ کړه تو دا دارو جوڑ کو نو غلط تی ہوئے دارو جوڑو نشی کولے دا بس ہوئے چی پر دارو کے دا جوڑو را سر چا پیدا کو الک پلان کی ملا سے پی دم ہوا چاو دا بنوے چی دی دم جوڑ کو دا بنوے چی دی ملا جوڑ کو دا بوئے چی دا ملا پا خلق اثر یا پا دی دم کے دا جوڑو اثر چا پیدا کو اللہ پیدا کو دا بوئے یا مثلا دعا وتا چوکلا او دا غی پوجا جوړ شو دا بنوي چې دوا جوړ کو دا بنوي چې دوا کوون کې جوړ کو سبه چې چا جوړ کو قران شریف کې الله فرمایي و ان يمسسك الله بضر فلا كاشف له الا هو الله وي چې تکلیف در باندې ما را وستو دا تکلیف زمانه ما سبب بل څوک نشي ختموله الګه ختمولی شي وَإِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ اللَّهُ چې زه درته خیر رسول غواړم د خدای خیر سود بندولی نشي عبدالرحمن بابا ده وایي سود عبدالرحمن بابا وایي کنه وایي چې څنګه دی لکه وایي که الله در سره مل نه وي رحمانه که الله در سره مل نه وي رحمانه که لښکر در سره وي یک تنهی نو والله که دې لښکر بچ کړي چې الله دلا جون درکا الله دلی عزت درکا الله درل امن درکا نو نه دی ټوپک وجلی شي نه دی دشمن وجلی شي نه دی پیسې وجلی شي او نه دی د غرد سر لاندې کا نه دی وجلی شي او چې الله درلا مرګ را ولی نو نه به ټوپکی نه به تبای نه به دشمنی نه به ګولاوی نه به اکسیډنټی نه به اوری نه به سیلابی د شپې به ودی په خوځو نه صوباسي جن دا عمر دا چا پلاس کی شو عزت او ذلت دا چا پلاس کی کائنات سوک چلائی اللہ چلائی بچی سوک ور کئی دا بنوی چی پلان کی بچی راکو بچی با خدای ور کئی دا بنوی چی پلان کی جوڑ کرو بعضی خلق دی زیارتون لپدیتا مزی تا قیدم گره درستا و ساتے زیارت لپدیتا مزی چی آغا زیارت با زمان بعد و باسی بعد دی بوجود دی جوڑای بنی آغا زیارت بچی را کئی خطرناک عقیده دی قطن بدا نوائی دا زیارت چې کوم وخت جام دیو د به بچی چا نه غوښتل د څو چې کوي کنه بچی به چا نه غوښتل دا زیارت چې کوم د الله ولی دی او نیک انسان دی دی چې به بیمار شو چاته به چې ما جوړ کا نو تا الله تعالی نه وي دا نیک سلی ولی د خدای چې بچی نه کېدل چاته به درخواست کو چې ما له بچی راکا الله تعالی نو د خدای ته نه کې دا به بالکل نه وي قطان به نه وي د مشرکانو عقیده و د بوتانو متعلق هغوی به څه وي ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا موږ د دې بوتانو عبادت دې لکو چې دا خدای ته نږدې کړي نو چې هغه لپاره سپېرې عبادت کوي چې خدای ته مې نږدې کړي نو ډایرکټ د خدای پاک عبادت ولې نه کوي زما رو انسان نه به فایده اخلو عالم له به ځو دعا راته وکړه بزرگ لبزو دوهارا توکا دم به استعمالو علاج بکو زیارتونو لبمزو
یا رتون لتل منه نید پا شریعت که نیکان صالحان بزرگان اغیل بطول لبزو خو کم سی دونا چه دا مرس سر تعلق لری بچیت ورکول عزت ورکول زلت ورکول باران ورول دی سی دونو که دی طولو که بمون سوال دا چا نکو بیاد اللہ نبرد بندنا مون سوال نکو اللہ نبرد او که من دا خدای پاک چه کم کارو نکوی دا دا بندل ثابتو چه بندم دا سی کولی شی زیور کولی شی انسان جوڑو لی شی دیتا شرک ہوئی بیا او شرک خطرناک گناہ دا دماغو نو اللہ دن دا شرک نو ساتی نو لگ بیو بوٹی احتیاط کروی شیطان من پس شاعتا لگی دلی دی دیر خطرناک طریقہ او که معمولی معربولی شبہو من بربادی دیکی صفا دا اللہ تعالی دا قرآن شریف آیتو ندی او صفا دا پیغمبر علیہ السلام مضبوط حدیث تی پکے نو معمولی شکونا و شبہ و شیرونا و معمولی غندے دا سی دا باز گمراہ خلق و خبر دا برباد و تباہ نکی او بیا زدیر قبل سی زیارے گم دا زن قدن پا وقت شیطان امی تباہ نکی اصلا چی اگر آتا دا سی سی بازی سی دونا او خیر خیر دا سی کوا دا برسی سی تباہ نکا دا سی کوا او دا سی اکما او فوراً تباہ نشم شرکو نکم نخلی لیم دا شرک نساتی لبا شرک ستا وی پی خوشوی پی کنا اللہ لا شرک کنال دریو زینو که پا ذات که چوی دو خدایان دی دا نشتا یاو دی پا صفاتو که چی دا اللہ کم خشتخ کلی صفتو ندی دا با بندل نسابتو او بل پا کارونو که چی اللہ کم کارونو کئی من بدانو وی چی دا بنده کئی بنده صرف قصب کئی خالق رب العالمین دی او بنده چی کم قصب کئی پا دی لاسونو پوکی دا طاقت ولی چا پیدا کردی نام اللہ پیدا کردی نو رب العالمین دی منگا دا هر قسم کفریات و شرکیات و نپا امن کیو ساتی اللہ تعالی دی منگا دا ایمان جون را کی اللہ دا توحید دا اللہ دا وحدانیت عقیدہ دا منگا کامل کی اور رب ذو الجلال دی منگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رول لشوی دین با دی جن دا مرگ نصیب کی اور دا عقیدہ جنڈی لان دی اللہ تعالی منگا جنت تبوتے کی اور دا کفر و شرک نے دی خدا منگا ساتی اللہ دا کفر و شرک لما ساتے اللہ دا کفر و شرک لما ساتے اللہ تا خاتمم بال ایمان کے خدا خاتمم بال ایمان کے اور زن قدن وقت کم رب العالمین دا شیطان دا گمراہ کولو نو ساتے دا منگا جمعی و مرگرے دی دی نزیر اور دی دا منگ آغا سا پریشن کردی دعا و توکی جلال تعالی و لروخ صحت ورکی اللہ و لشفا ورکی بعضی کسان وفات شوی دی مردگان توکی جی که مردگان دی زمین پدا دی محلی دی سیزو دی محلی وفالتو سیده گلچا کاکا آغا دعا و کچلی مغفرت نصیب کی نور سمرا وفات شوی دی زمین گا ساس و مشران اللہ طولو بخی او پا کورونو که پاس پتالونو که مریضان دی اللہ طول شفا ورکی اللہ من طول دا خیر و دا برکت جن را کی دا فتنو فتون نم پامن کیو ساتے کم دوستان چی دا لر دا زین را غلی دی اللہ پا یو قدم بولا جنون ورکی اللہ که پر ملمنو که یا پر محلی پر دوستانو که پر جمعات پر جمع که چا تا سب پریشانی وی غول پا خوشالو بدل که او اللہ تعالی چی سو پسی تکلیفاتو کی وی تکلیفات پا خیر باندی بدل که اخر وقت پا خلیدہ کریمان اسی پی جلائے لا الہ الا اللہ محمد رسول جائز دو کنا بس دے که دمون بعد فقہ خلی کلی دی دا کانی دا اسپنی او دا دی دا گتمی دی خلی نا چھے دمون فقہ حقیقت دا دی کلی دی لیکن دمون خپل رہ دا دا دم بعد فقہ خلی کلی دی که دنانا ار قسم کالی استعمالو دی شی یو کس دی دا معنی که بس راس پین سوک پیدا کئی حضی خمدہ غدا پیتولو دا تنبیق بنگلی منگلی جوڑ کے ورنگون ولور کے پاگی خپل گزارا جوڑی یا دا شیشی جو گرانو محترمو اوریدن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب پدی 621 نمبر کے سٹ کے تاسو موضوع اوریدا دا شرک مذمت دا بتاسو تا پیخور خار کے بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سره ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا ہر جمعہ تقریر با ہم تاسو تا دا دی دکان نا تر لاسکی دیشی ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 احمد تمام لم لم محبوب راغلے دے رحمت تمام لم لم محبوب راغلے دے بے شکا پدا رہنو کے ہر چانخ کھلے دے
بے شکا پدار ہنو کے ہر چان خل دے رحمت تمام عالم لم محبوب راغل دے رحمت تمام عالم لم محبوب راغل دے بے شکا پدار ہنو کے ہر چان خل دے بے شکا پدار ہنو کے ہر چان خل دے اللہ رب العزت ور لور کڑی دی اخلاق حسین جمیل محبوب دلری بشمیر عشاق حسین جمیل محبوب دلری بشمیر عشاق ارچان دخده در کے میں محبوب خاغل دے ارچان دخده در کے میں محبوب خاغل دے بے شکا پدار ہنو کے ہر چان خل دے بے شکا پدار ہنو کے ہر چان خل دے رحمت تمام عالم لم محبوب راغل دے رحمت تمام عالم لم محبوب راغل دے بے شکا پدار ہنو کے ہر چان خل دے تمام مخلوق کی دیر و شان ور کڑے دے خالق یا خدای دی آقا میں نور دا ہر صفت لائق یا خدای دی آقا میں نور دا ہر صفت لائق غیر دین و خلق ہم صادق امین من لے دے غیر دین و خلق ہم صادق امین من لے دے بے شکا پدار ہنو کے ہر چان خل دے بے شکا پدار ہنو کے ہر چان خل دے رحمت تمام عالم لم محبوب راغل دے رحمت تمام عالم لم محبوب راغل دے بے شکا پدار ہنو کے ہر چان خل دے بے شکا پدار ہنو کے ہر چان خل دے دچا پود دوحا مخت عاشق غنی مولاوی انصاف کوا یا دمرلوی شان بدچاوی انصاف کوا یا دمرلوی شان بدچاوی تورات انجیل زبر قرآن کے رفستائے لے دے تورات انجیل زبر قرآن کے رفستائے لے دے بے شکا پدار ہنو کے ہر چان خل دے بے شکا پدار ہنو کے ہر چان خل دے رحمت تمام عالم لم محبوب راغل دے رحمت تمام عالم لم محبوب راغل دے بے شکا پدار ہنو کے ہر چان خل دے اللہ رب العزت ور لور کرے خپل دیدار